افغان آی پی ٹی وی افغان آی پی ٹی وی په افغانی رسنیو کې د پرمختللي ټکنالوژۍ یو نوی ګام آی پی ٹی وی چې د نړیوالو رسنیو د خپرونې په برخه کې یو پرمختللی سیستم دی له نیکه مرغه اوس تاسې بهر میشتې هیوادوال هم کولی شئ د همدغه سیستم په وسیله د شمشاد تلویزیون ټولې خپرونې چې د افغاني کلتور په ټولو معیارونو برابرې او ستاسې په ژبه او ستاسې په خوښه خپرېږي په ټوله نړۍ کې ننداره کړئ گران هیوادوال کولی شي د افغان آی پی ټی وی د یو پایا سیټاپ بوکس په درلودلو سره په اروپا امریکا استرالیا افریقا او آسیا کې چیرې چې انټرنیټي اسانتیاوې موجودې وي د شمشاد تلویزیون ټولې خپرونې څلېرویشت ساعته په ډېر عالي کیفیت او رڼه ډول پرته له زتلایو څخه په خپلو تلویزیونونو کې ننداره کړي او په دې ډول خپل اولادونه د هیواد څخه بهر هم د خپل اصیل افغاني کلتور سره اشنا رالوی کړي شمشاد په ټوله نړۍ کې افغان آی پی ٹی وی